سلام نن پنځشنبه د یو زر درې سوه دوه نوي هجري لمریز کال د لندې میاشتې اوومه نېټه ده چې د 2019 میلادي کال د نومبر میاشتې له 28مې نېټې سره سمون لري. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. د امنیتي تړون له نه لاسلیک کېدو څخه د پاو د افسرانو اندېښنې. د کابل ننګرهار د لوی لارې نام نه کېدل. د هرات د محاکمو لخوا په شفاف ډول د دوسیو څیړنه. په پاکستان کې د ناټو د څه باندې 1500 اکمالاتي موټرونو بند پاتې کېدل. او افغان لوري د کونړ پر سیند د برېښنا بند جوړېدو په اړه د پاکستان له لومړي وزیر سره خبرې کوي. اوس هم پر خبرونه بیان سمیع الله جلالزی. د پاوز یو شمیر افسران له واشنگتن سره د امنیتي تړون د نه لاسلیک کېدو په صورت کې د خپلې راتلونکي په اړه اندېښنه لري. د افسران وایي د سیمې د هیوادونو ګواښونو ته په پام سره افغان ځواکونه د امریکایي ځواکونو همکاریو ته اړتیا لري. دوی وایي په هیواد کې له ترهګرۍ سره مبارزې ته چمتو دي، خو د ګاونډیو هیوادونو له ګواښونو سره مبارزې لپاره د نړیوالې ټولنې مرستو ته اړتیا لري. د روزنې دوام او د پوځیانو سنبالول د هغوی اصلي موخه. هغه ځواکونه چې د مسلکي کېدو په لور روان دي او تر اوسه یې د زده کړو پای ته وخت زیات پاتې دی. د افغانستان دولت د دغو ځواکونو د 12 سلنې لګښت د ورکړې وړتیا لري او تر اوسه هم د دغو ځواکونو 83 سلنه لګښت واشنگتن ورکوي. د کابل واشنگتن ترمنځ د امنیتي تړون نه لاسلیک کېدو له نورو زیات د دوی ترمنځ اندېښنې راپارولي. ما را همکاري نبکنه و ای تهدیداتو که فعلا د منطقه هست ایره سیاسیونو ما بیشتر میفهمن بنان ما با مشکل بسیار کلان سر داریم. خود ذوالفقار طول هم کردن تا دول نظر نداری. از اگه خارجا بره ما به خود و به اردوی خود قاکمت داریم، سر استازای خود، سر خود قاکمت داریم که ما بعد از این از وطن خود دفاع میکنیم. هم در از ولکی گیچه دا بحرنی زواکون و پابش پر توگه او وطل که دیشی زمگ دا خلق و حیوال لپره دا نوی ناورین پیلوی. به نظر میرسد که یک چانس استثنایی است که مردم ازش بهرمند خواهند شد. فراموش نکنیم که امریکا به هیچ کشوری، حتی به نزدیکترین متحدش که اسرائیل هست، مبلغ 6 میلیارد دلار به حدودش کمک نمیکنه و این بزرگترین کمک نظامی است که امریکا در طول تاریخ به خودش دیده. دغه ځواکونو 12 کاله وړاندې د مسلکي کېدو په برخه کې ګامونه پورته کړه او اوس داسې ځای ته رسېدلي چې د ټول هیواد امنیت د افغان پوځیانو په اړه دی. دغه ځواکونو د مسلکي کېدو او د وړتیاو لوړولو لپاره امریکا متحده ایالاتونو او د هغوی متحدانو له 90 میلیارد ډالر زیات پیسې لګولي. اوس مهال په افغانستان کې د 46 زره امریکایي سرتېرو په ګډون د ناټو 26 زره پوځیان حضور لري. که چیرې په افغانستان کې د ځواکونو د سفر کولو لاره عمل نه شي، د افغان پوځیان تر څنګ به 8 زره امریکایي سرتېري هم په افغانستان کې حضور ولري. د افغانستان د ژغورنې لپاره د ملي تعهد ډله چې ډېری غړي یې د ولسمشریزو ټاکنو لرې شوي کاندیدان دي، له ولسمشر کرزي غواړي چې له امریکا سره د هیواد امنیتي تړون ګروګان ونه نیسي. د دې ډلې غړو په کابل کې د یوې غونډې پر مهال وویل، که څه هم ولسمشر کرزی له امریکا سره غواړي چې د هیواد امنیت ټینګ کړي، خو بیا هم امنیتي تړون نه لاسلیک کوي. د دې ډلې غړي وایي د ولسمشر کرزي شرطونه د دې تړون د نه لاسلیک کېدو لپاره یوازې یوه پلمه ده. د افغانستان د ژغورنې لپاره د ژمنې د ملي ډلې غړي د مشورتي لویې جرګې پریکړې ته د ولسمشر کرزي پر بې پامۍ په نیوکې سره وایي چې افغانستان د نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه د امریکا زیاتو مرستو اړتیا لري. مردم افغانستان میخواهی خارجی قانونمند اینجا باشند. از یک طرف ما به امنیت ضرورت داریم و از طرف دیگه آقای کرزی میگه من امضا نمی کنم. پس حتما نیم کاسه های زیر کاسه های آقای کرزی هست و ما میفهمیم که چون در آستانه انتخابات هستیم، فقط و فقط به انتخابات ارتباط دارد. او دی روزی که با جسدهای ملت افغان نیروی امریکایی که به حرمتی کردن کرزی صاحب کجا صدق کشید که امروز میگه در خانه تو ندره، به خاطر که شما رو نکشم استاد شدیم. برادر چرا واقعیت نمیگی؟ با وصفی که جرگر اینا خودشان مهندسی کرده بود که کدام از اشخاص باید بیای، ولی بازم معلوم شد که مردم افغانستان هوشیاری تاریخی دارن و اکثریت بسیار قابل توجه اونا رای به این دادن که باید این قرارداد امضا شوه و هر چه زودتر امضا شوه. د غونډې د ګډونوالو په باور له امریکا متحده ایالاتونو سره د امنیتي تړون د لاسلیک په وړاندې بهانې جوړول افغانستان ته ښې پایلې نشي لرلی. ګروګانګیری موافقتنامه امنیتی توسط شخص رئیس دولت
مغایر با منافع ملی کشور و در تضاد با اصول بی‌طرفی در انتخابات و مسئولیت آن از تخلف و تقلب است. د خپلواک او رنو ټول ټاکنو د تامین لپاره د امریکای د متحده ایالاتونو د ولسمشر غوښتنه او هغه هم د ولجی غوښتلو په طریقه نشي کولای د هغو اعتراضاتو مخه ونیسي کوم چې د ارګ وابسته کمیسیونونو او حکومت د ادارې په هکله د رنو او خپلواکو ټول ټاکنو په برخه کې ثابت شوي. ولسمشر کرزی د امنیتی تړون د لاسلیک لپاره د نظر پوښتنې په موخه په کابل کې مشورتي لوی جرګه جوړه کړه، خو وروسته له هغه چې دغه جرګې د امنیتی تړون د لاسلیک غوښتنه وکړه، ولسمشر کرزی دغه تړون په وړاندې نوي شرطونه مطرح کړه. ولسمشر کرزی له امریکا څخه په خپلو یو شمیر غوښتنو کې نرمښت ښوولی دی. ولسمشر کرزی په خپلو وروستیو څرګندونو کې ویلي د مشورتي لوی جرګې پریکړې ته درناوی لري، خو له طالبانو سره د سولې په خبرو اترو کې همکاري او د خلکو د کورونو د پلټلو په برخه کې د ده شرطونه هغه څه دي چې نه ورڅخه په شا کېږي. بلخوا یو شمیر امریکایي کارپوهان خبرداری ورکوي که د کابل او واشنګټن امنیتي تړون لاسلیک نه شي او امریکا له افغانستان سره اړیکې بندې کړي، دا هیواد به تجزیه شي او طالبان به د افغانستان په سهیل او ختیځ کې ډیر څه ترلاسه کړي. په داسې حال کې چې ولسمشر کرزی د مشورتي لوی جرګې په وروستۍ ورځ ټینګار وکړ تر هغه چې امریکا متحده ایالتونه په افغانستان کې د سولې د ټینګښت په اړه ډاډ ورنه کړي، له واشنګټن سره به امنیتي تړون لاسلیک نه کړي، خو اوس له طالبانو سره د سولې په خبرو کې د امریکا د مرستو غوښتنه کوي. ولسمشر کرزی د طالبانو او بهرنیو ځواکونو د عملیاتو د قربانیانو له یو شمیر کورنیو سره چې په جرګې کې یې ګډون کړی و د لیدنې پر مهال وویل چې د لوی جرګې پریکړې ته به احترام وکړي، خو نوموړي تر اوسه هم د ملکي وګړو پر کورونو د عملیاتو د بندېدو له وار مخکې شرط څخه نه تیریږي. د امنیت په باب، امنیتي قاعدات یعنې د پایګاو په باب جرګې تایید وکړ. جرګه د افغانستان د خلکو نمایندګي ده، زموږ پر دواړو سترګو قبر ده، خو جرګې ورسره د سولې غږ هم وکړي، جرګې ورسره د امنیت غږ هم وکړي، او دا شرط ایښې دي که سوله نه وي او قرارداد ورکړو دا افغانستان پکښې بدبختي ده. په داسې حال کې چې د رڼو او روښانه ولسمشریزو ټاکنو ترسره کیدل د امنیتي تړون د لاسلیک په وړاندې د ولسمشر کرزی بل وار مخکې شرط دی، خو ویل کیږي چې د امریکا د ولسمشر باراک اوباما د ملي امنیت سلاکاري سوزان رایس ولسمشر کرزی ته ډاډ ورکړی او ولسمشر کرزی هم هغه منلی دی. بلخوا یو شمیر امریکایي کارپوهان خبرداری ورکوي که چیرې د کابل او واشنګټن ترمنځ امنیتي تړون لاسلیک نشي او امریکا له افغانستان سره خپلې اړیکې وشلوي، نو دا کار به افغانستان ته بدې پایلې ولري او افغانستان به په دوو برخو وویشل شي. که تاسو د افغانستان حکومت سره په ناڅاپي توګه اړیکې بندې کړئ، جدي خطرونه شته چې دا هیواد په دوو برخو وویشل شي او طالبان به د افغانستان په سویل ختیځ کې وتوانیږي چې ستره لاسته راوړنه ولري. د امریکایي کارپوهان وایي چې له امنیتي هوکړه لیکه پرته به د افغانستان اوضاع له مخکې زیاته خرابه شي او د افغانستان د حکومت د حضور ساحه به نور هم تنګه شي او بهرني ډیپلوماټیکې ادارې به هم په افغانستان کې خپل فعالیتونه محدود کړي. په خواشینۍ سره چې طالبان په بشپړه توګه له منځه نه دي تللي او ډیر فعال حضور هم لري. موږ له پوځي پلوه له افغانستان سره همکار یو، موږ او افغانان په ګډه توګه جګړه کوو او د ګډ دښمن په وړاندې قرباني ورکوو تر څو د 30 میلیونه افغانانو امنیت په سمه توګه ټینګ شي. د امریکا متحده ایالتونو دا کارپوهان د افغانستان د حکومت او امریکا متحده ایالتونو دا ستونزمنې اړیکې د بد واده له بهیر سره ارزولی دي او وایي چې امریکایان نشي کولای له هغه ځایه چې له 2000 زیات امریکایان پکې وژل شي او 6 میلیارده ډالرو زیات لګښت یې کړی وي خوشې کړي. د کابل نګرهار پر لویه لار د طالبانو شتون د خلکو تګ راتګ لپاره جدي ګواښ ګڼل کیږي. یو شمیر چلوونکي د دې لارې د امنیت له خرابوالي سخت اندېښنه لري او وایي د طالبانو د بریدونو لپاره دا لار کله ناکله د ساعتونو لپاره تړل کیږي. زموږ همکار د همدې موضوع د څیړلو لپاره ننګرهار ته سفر کړی او له یو شمیر چلوونکو سره یې خبرې اترې کړې دي. د کابل ننګرهار لویه لاره چې کابل له ختیځ ولایتونو سره نښلوي لا تر ټولو ګڼې ګوڼې لار څخه ده. دا لویه لار د هیواد له ترانزیتي لار څخه بلل کیږي، خو په دې ورځو کې دا لاره هم ناامنه شوې ده چې دغه ناامنۍ مسافران او چلوونکي اندېښمن کړي. چلوونکي وایي چې په دې لاره کې د طالبانو او غلو شتون زیات شوی او کله ناکله د هغوی د تګ راتګ مخه نیسي. پوستې اچولې دي، پوستې یوازې هغه خپل ځای تقریبا
سالو 200 متره یې خوته د نور څه مثال حاکمیت په خپل دولت باندې خپل پوسټ باندې نه لري فقط په نامو باندې پوسټ دي او نور هیڅ حاکمیت نه لري په دې باندې چې امنیت کله ناکله یې او کله ناکله نه وي اردو مقام پوری بعد مقام نه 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 دا کوم تخت مشکل دی دا سربیل ولسوالی په تیرېدو دا لوی لاره نام نه کیږي په دغه برخ کې ډیری وخت طالبان او خله بریدونه کوي خو په دې سیمه کې افغان پوځیان هم حضور لري په لوی جرګې مشورتي کې د کابل دوره به شو دشمنو همي طالبان پلان داشتن کې میلاره مضبوط بسازن دا سرتیر له طالبان سره له جګړې اوس رستون شوی دی او ظاهرا ډیر ستړی کاری من یا هفته سم د کو د ځکو روز دوه هفته او نن د پښت باندې میګدم طالبان فلان داشتن میخواستم سرک جلال آباد او کابل بند کنم با امید خدا او فضل الهی موفق نشد دا سرتیری پر دغه لوی لارې له طالبان سره د افغان پوځیان د نوې نښتې په اړه خبر ورکوي اکثر وخت از این طرف انداخت میکنه و این از این طرف ما را که میدونه یکم وقت باز اونجا طرف های پیش هم از این طرف دو طرف ها انداخت میکنه چهار پنج روز که راه را بند کردن کدام خود همین از طرف بالا از بین پوسیب قبر ملابدان این طرف از وسط سرک جرید پاشد این طرف در از نمار سرتیری وی چه طالبان در شپیل خواب ریدونه کبی و پر دغه وی لاری در تک را تک خند کیگی د فاریاب ولایت د کلیو د پراختیا رئیس وایي که د مرسته کوونکو ادارو د کارکوونکو امنیت ټینګ نشي په هیواد کې به د بیا رغونې او جوړونې پروژې پلی نشي دا نوموړی خبرداری ورکوي په داسې حال کې چې پرون وبخی نوموړی خبرداری ورکوي چې پرون میمنی ښار ته نږدې د فرانسوي اکټد موسسې شپږ کارکوونکي د طالبانو لخوا ووژل شول د مرسته کوونکو ادارو پر کارکوونکو بریدونو زیاتې اندېښنې راپارولې دي د فاریاب ولایت د کلیو پراختیا رئیس وایي چې په دې وروستیو کې اورپکو د مرسته کوونکو ادارو په کارکوونکو بریدونه کړي دي د دغې حکومتي ادارې رئیس وایي چې د مرسته کوونکو ادارو د کارکوونکو د امنیت ساتنې لپاره باید جدي پاملرنه وشي نه برنامې تطبیق میشه نه احساس امنیتي میشه نه د ای وطن کوم کاری میشه از این حالت ای فاریاب کشیدن کار است ای یک حادثه امروز است که این صبح یک ساعت پیش واقع شد دیروز حادثه است پریروز حادثه است هر کدامش به یک نوع اختطاف است دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې د میمونی ښار ته نږدې اورپکو د یو مرسته کوونکي ادارې څو تنه کارکوونکي په ډز سره ووژل چې دغه پیښې د فاریاب ولایت اوسیدونکي هم اندېښمن کړي دي په تېرو دوو اونیو کې د مدني ټولنو غړو هم په افغانستان کې د خیریه موسسو د کارکوونکو د وژلو په اړه اندېښنه څرګنده کړې هر اندازه یې عملیاتها او یګونه هغه کار تکرار شه ای به د موسسات کمک رسانی در افغانستان آسیب بسیار قوی میرسونه و مطمئن اینا پروگرام های خود در افغانستان قطع کردن شما دیدید سال بسیار خود در جلال آباد به خاطر این بسیار آیدی خطرناک داره برای ادامه کار مؤسسات کمک رسانی برای افغانستان ویل کیږي چې په دې وروستیو کې په فاریاب ولایت کې د یو خیریه موسسې شپږ کارکوونکي او درې تنه نور د اروزګان په ولایت کې د ناپیژندل شویو وسله والو کسانو لخوا وژل شوي دي او د هیواد ولس ولایتونو په محکمو کې په شفاف ډول د دوسیو د څیړنې په اړه په یوې نظر پوښتنه کې راغلی چې هرات ولایت په شفاف ډول د دوسیو په څیړنه کې په سر کې دی که څه هم دا نظر پوښتنه په ټولو ولایتونو کې شوې خو لومړنۍ پایلې له ولسو ولایتونو څخه خپرې شوې دي دا نظر پوښتنه د امریکا متحده ایالتونو سفارت د قانون د واکمنۍ د برخې لخوا شوې ده به هم خراغ لاسو سم پام کړئ څو بهرنۍ خبرونو ته د ناتو څخه باندې 1500 اکمالاتي موټرونه په پاکستان کې بند پاتې دي په پاکستان کې د لیګ را لیګ ټولنې خبرداري ورکوي د افغانستان له پولیس سره د ناتو پر موټرونو بریدونه زیات شوي او له همدې عمله دا موټرونه له شپږ ورځو راهیسې بند پاتې دي پاکستان په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو د اکمالولو لپاره تر ټولو نږدې لاره ده خو د امریکا د بی پیلوټ الوتکو د بریدونو د بندېدو په اړه د لاریونو او اعتراضونو دوام د خیبر پختونخوا په ایالت کې د ناټو د تدارکاتي کارونو د تګ راتګ مخه نیولې د پاکستان د بارډونکو موټرونو اتحادیه د خواشنۍ په څرګندولو سره وایي چې د لارې د تړل کېدو له امله پاکستاني موټر چلوونکو ته میلیونونه ډالره زیان رسېږي
یہ تقریبا کوئی 1500 کے قریب د پاکستانی او افغان سوداګرو کابو یو زره او 1500 هغه موټرونه چې د ناټو له تدرکتی ټوکو ډک دي د ترسون لامل د پاکستان په یو شمیر خلونو کې درو شوې دي او انتظار وسی چې د افغانستان خاورې ته ورنوزي په همدې حال کې یو شمیر موټر چلونکي له هغه سره د ترس کوونکو له بد چلند نه یو کوي اعتراض کوونکي د افغانستان د لارې په اوږدو کې له موږ سره ناوړه چلند کوي یو شمېر موټر چلوونکي ټپیان شوي دي او آن یو شمېر معترضانو د موټر چلوونکو لاسونه او پښې هم ماتې کړي موږ له حکومت څخه غواړو چې زموږ امنیت ټینګ کړي موږ دا شان اعتراضونه د منلو وړ نه بولو د اعتراضونو په بشپړ توګه ناسم دي که د معترضان غواړي چې د ناټو حکومتي کارونه بند کړي باید له قانوني لارو کار واخلي د انصاف تحریک د پلویانو اعتراضونه چې د خیبر پښتونخوا ایالتي حکومت په واک کې لري د شنبه په ورځ د امریکا د بی پلوټ الوتکو د بریدونو په غبرګون کې پیل شو د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر له ایران سره د اټومي هوکړې په اړه د سعودي عربستان پادشاه ته معلومات ورکړل د سپینې ماڼۍ ویاند وی ولسمشر اوباما په یوې ټلیفوني اړیکه کې ملک عبدالله ته د ایران او 15 جمعیو هیوادونو د هوکړې په اړه جزئیات وړاندې کړل د باراک اوباما ویاند وی د دواړو مشرانو ټینګار وکړ چې ایران باید د دې هوکړې لیک په چوکاټ کې پر خپلو ژمنو عمل وکړي او د تایلند لومړی وزیر د حکومت ضد متظاهرینو څخه وغوښتل چې خپل اعتراضونه پای ته ورسوي نوموړی وایي د دې مظاهرو او لاریونونو دوام کولی شي د دې هیواد اقتصاد ته زیان ورسوي خو د حکومت مخالفین د خپلو لاریونونو په دوام ټینګار کوي او خپلو دې هڅو ته به د حکومت تر رنګېدو پورې دوام ورکړي بیا هم ښه راغلاست اوس هم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته د کونړ پر سیند د برېښنا د بند جوړول او د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ترانزیتي اسانتیاو رامنځته کول به تر راتلونکو دوه ورځو پورې د افغان چارواکو او د پاکستان د لومړي وزیر د خبرو اترو اصلي او مهمه برخه وي په کابل کې د پاکستان د سفارت چارواکي وایي له دې دوو موضوعاتو سربیره په دې لیدنه کې همدارنګه د نږدې ترانزیتي لارې او د پېښور او جلال آباد ترمنځ د اورګاډي د پټلۍ د جوړېدو په اړه هم خبرې اترې کېږي بلخوا نن په انټرکانټینټال هوټل کې د افغانستان او پاکستان دریم نندرتون پرانستل شو د پاکستان د سفارت چارواکي د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګرۍ د بهیر خواله د دواړو هیوادونو د سوداګرو د سونزو په اواره کې اغیزمن بولي او وایي چې کابل ته د دغه هیواد لومړی وزیر د سفر په مهال د خبرو په اجنډا کې د لاهور او کراچۍ له بندر څخه د جلال آباد د ترانزیتي لارې جوړول له پېښور څخه تورخم ته د اوسپنې پټلۍ راکاږل او په کونړ کې د 6000 میګا واټه په وړتیا د برېښنا د تولید د یو مرکز جوړول شامل دي په کونړ باندې به پاکستان او افغانستان مشترکه طور باندې په شریکه به یو ډیم جوړی چې هغه به 1500 میګا واټه بجلی پیدا کوي دا د پاکستان د پاره هم ډیره خوي ځکه پاکستان کې بجلی کمې ده او افغانستان د پاره هم ډیره خوي چې دې دریاګونو نه استفاده نه کیږي په افغانستان کې دنه به استفاده وشي د افغانستان پر مختیا د پاره هم او د پاکستان پر مختیا د پاره هم نو دا یو لوی غټ جوائنټ پروجیکټ دی چې کوم د پاکستان او افغانستان منځ کې ان شاء الله پر راتلونکو کلونو کې به کیږي لبل خو د پاکستان او افغانستان د خصوصي برخې چارواکو د افغانستان او پاکستان د تولیداتو په دوه هم ګډ نندرتون کې د نړۍ په کچه د دواړو هیوادونو د سوداګرو د ستونزې پر اړه ټینګار وکړ امیدوار یم چې دا نندرتونونه او دا مشترک حل ځلې د دواړو سکتورونو هم د پاکستان د سکتوري خصوصي او هم د افغانستان د سوداګرو د طرفنه پیوړی شي غښتلی شي او د دواړو ملکونو په ګټه تمام شي په همدې حال کې د افغانستان او پاکستان د خصوصي برخې اساس د ګډ همکاري یو هوکړې لیک هم لاسلیک کړ چې د هغې پر بنسټ به سربیره پر دې چې د دواړو هیوادونو د سوداګرو اوسنۍ ستونزې هوارې شي د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې به هم اسانتیاوې رامنځته شي او د ننګرهار ولایت د سوداګرۍ او صنایعو خونی چارواکي وایي نامنیو او د برېښنا نشتون په دې ولایت کې د صنعتي پارک د جوړېدو مخه نیولې ده دوی وایي که افغان دولت د دې ستونزې په لرې کېدو کې هڅې وکړي او افغان سوداګر په دې ځای کې پانګونه وکړي په ننګرهار کې به د وزګارۍ ستونزه له منځه ولاړه شي او دا هم څو سپورتي خبرونه
د هیواد د تکوندو ملي لوبډلې لوبغاړي یو ځل بیا له نړیوالو سیالیو بې برخې شول. ټاکل شوی وه چې د هیواد د تکوندو ملي لوبډله نن د دغې ورزشي برخې په سیالیو کې د ګډون لپاره تاجکستان ته سفر کړی وای، خو د ویزې د نه صادرېدو له امله دا لوبغاړي په سیالیو کې له ګډونه بې برخې شول. ټاکل شوی وه د تکواندو د تنکې ځوانانو لویانو ملي لوبډلو د تاجکستان د تکواندو په آزاد سیالیو کې د ګډون لپاره هغه هیواد ته سفر کړی و، خو هغوی ته د ویزو د نه صادرېدو له امله دغه لوبغاړي له دغو سیالیو څخه بې برخې شوه. فقط دو سه روز رخصتی دولت به سه روز دیگه یا رخصتی داشتن. وقتی که ما میگوییم که ما را بپذیریم میگن کنسول ما نیست، روز سه شنبه ما آمدیم کنسولشان بیم، روز سفیر از کنسول نیست. میگه از اوجه برای ما زنگ دیم، ما در نیم ساعت شما را ویزا میتیم ولی غیر از او ما نمیتیم. یک ورزشکار به خاطر افتخار وطن و به خاطر یک مسئله میره که عزت و آبروی وطن باید بجا کنه و مدال بیاره افتخار کسب کنه، ولی هیچ کس برایشان توجه نمیکنه. دا به دسل که چتر دی وړاندې د هیواد د تکواندو ملي لوبډلې په مکسیکو کې د تکواندو په نړیوالو سیالیو همدارس په لندن کې د تکواندو د برخې د غورو لوبغاړو په سیالۍ کې له ګډون څخه له دې امله بې برخې شو چې هغوی ته ویزې صادرې نه شوې. او د کابل ښار د نجونو د فوټبال لیګ سیالۍ د افغان لوبډلې په بریا سره دوام وکړ. په دې لوبه کې چې نن ترسره شوه د افغان ښځینه فوټبال لوبډلې 3-0 په پایلې سره آسمایي لوبډلې ته ماته ورکړه. په نورو لوبو کې د اتفاق او آشیانې لوبډلو ترمنځ لوبه 0-0 په پایلې سره په مساوي توګه پای ته ورسېده. دا اوس موږ سپورتي خبرونه، اوس هم د هېواد د بېلابېلو سیمو د هوا حالاتو ته پام وکړئ. سبا په کابل کې آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه یو. په مزار شریف کې به آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه یو. د کندهار آسمان به هم شین وي، د تودوخې لوړه درجه 40 ټیټه 15. د جلال آباد آسمان به لمرین وي، د تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه 9. او په پای کې د هرات آسمان وریځ، د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه 4. له خپلو ټولو همکارانو څخه په مننه، زموږ د نن شپې خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا د الله پام.